نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كذبت ثمود المرسلين صدق الله العظيم سورة الشعراء نورلسم پارا یوسل وختم نمبر آیت فمکر کو کی د نبی علیہ السلام د رسالت دلیل واقعات حود علیہ السلام او د قوم بیان شو اس پدیر کو کی د نبی علیہ السلام د رسالت دلیل واقعات صالح علیہ السلام او د غید قوم سمودیان بیانی سمودیان تا اللہ پاک حضرت صالح علیہ السلام پیغمبر را علیہ دا اللہ پاک دینیت بیتا بیان دا قیامت دا اللہ پاک دا عذابون نئو یرو او دویتے ہوئے چولی استاسو سب خیال لے چی پدیکم مزو چرچوں کی دنیا کی اسے کی امدہ ہمیشہ دا پارے دا اللہ پاک نئو یرے گی دا دنیا دا جن او دا مزی ختمی دن کی ایمان روڑے بیا چکلا صالح علیہ السلام نا قوم مطالبہ اکڑا چا منگتا دا دی مقام کرنا یو جوندے اخرا اباسا اخدوی دا پارا بطور معجزہ اللہ پاک صالح علیہ السلام تورکا خدوی تووے نشو چگولی اخی تب سوائی ما دا اوبو دا کوئی یورز بدا اوبس کی یورز بستاس و صاحبی اوبس کی خدار ابن صالح یو بدبختا سردی یو ملگری مصرا دا صالح علیہ السلام اوخا زخمی کرد دا دو زنانو پلالت باندی دی دو کسانو دا صالح علیہ السلام کو زخمی کڑا دی تبیو ویدو شو چستا سدریر وزی جن پاتی شو دا چارشنبے پرد بانو زخمی کڑا دریر وزی دی جن یو رزی مخونا تکسیر شو پدے مرز تکسر شو پدرے مرز باندے تکتور شو سلورم مرز باندے اللہ پاک پدی باندے عذاب راوست قوم دا صالح علیہ السلام اللہ جل شانہ حلاک جبریل علیہ السلام پچھاؤ حالا پخبل قرون کی ظلن اچھودل امرشو ورپسیروں کو کی دا قوم دا لوت علیہ السلام واقعہ بیانی گی کہ دا واقعہ ہم دا نبی علیہ السلام دا رسالت دلیل دے لوت علیہ السلام اللہ پاک بل قوم تراؤ لیکم او دیدید اللہ جل شانہ دا وحدانیت دعوت ورکو لوت علیہ السلام چکم علاقے تا اللہ پاک راؤ لیکم دا اردن او دا بیت المقدس پا درمیان کی علاقہ و چاگیت صدوم میں دا دیر اشنا او سرسب او دیر شنا علاقہ و یہ قوم عمل دا کفر او دا شرک میں علاوہ یو عمل بھی کولو چاگا نارنا دا نارننا پیدا خستل او بدفعلی کول لوت علیہ السلام دین تا اللہ جل شانہ دین بیان کو دین تیوی چدا کار تاسو مکوئی تاسو خام خاق پل شوق او پل شہوت پر کوئی نودنو کئی نکاہنو کئی لوت علیہ السلام دا قوم نوڑان دی دا دنیا پہ انسانیت کی دا عمل چانو پڑے انسانانو سکے چی زناورم نو پڑے لیکن قوم دا لوت علیہ السلام پہ بغاوت کے انتہا ترسے دلو لوت علیہ السلام کے دمکی ورکا چلی تو دا دی زمنگا غلط کار ترتیب کے نمون بتا دا دی کلی نو باسو
ځکه لوط علیہ السلام د ابراهیم علیہ السلام ورارود عراق بابل نه راغلی دی د دې علاقې ذاتي سړی نو دی وتی د کلی نه بدیو باس لکه نن سبا باز علاقو کې چې عالم سب مسله بیان کیوي د جماعت نه به باس دا د بدو خلکو حال حق مسله بیان اول دا د پیغمبرانو ذمہ داری و چې لوط علیہ السلام بیان کړي وتی د کلی بدیو باس فزید دې چې د لوط علیہ السلام خبره منلې و ایمان وروړ توبه وسته خپل غلط کار باندې ټینګ شو دینه بعد لوط علیہ السلام د الله پاک نه سوالو الله جل شانه د دې قوم د ازمکا لاندې طرف چې تکړه او ډېر ورزولا او به پیدا کانو باران په دې طریقې سره الله پاک د لوط علیہ السلام قوم هلاک الله جل شانه دې موږ او تاسو د لوط علیہ السلام د قوم د عمل نه وساتي نن سبا تقریبا دا عمل انتهایی زیات شوی او دا د دین نه د خلکو لري والد الله جل شانه یرا ختم دل او دا د ناپوهه په بنا ورنه الله جل شانه په دې باندې قوم هلاک کړ الله جل شانه دې زموږ د مسلمانانو معاشره بالخصوص د دې عمل د خلاص نو فرمایي کذبت ثمود المرسلین تکذیب کړو ثمودیانو د پیغمبرانو اذ قال لهم ابوهم صالح کله چې دې توحید دینو د خاندان نرور صالح علیہ السلام الا تتقون تاسو نه یریږئ چې ایمان راوړئ انی لکم رسول امین یقینا استاذ پار رسول امانتدار یم فتقوا الله واطیعون پس تاسو تقوا اختیار کړئ زما تابعداري وکړئ وما اسالکم علیه من اجر او زه نه غواړم ستاسو نه په دې دین باندې څه بدله ان اجر الا على رب العالمین نشته بد زما مگر پر رب العالمین باندې دا اتتركون فيما هاهنا آمنين آیا تاسو پر خودل شي په دې علاقو په دې کورونو کې امن باندې په جناتن په باغونو کې وعيونو په چینو کې وزروعینو په فصلونو کې ونخل په کجورو کې طلعها حقیق داغه غنچی نرم دي وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين او تاسو تراشي ځان د پاره کورونه فارهين خپ مهارت او استاد باندې فتقوا الله واطيعوا فاستاسوا الله پاک نو یریږي زما تابعداري وکړي ولا تطيعوا امر المسرفين او تاسو تابعداري مکوئ د کار د زیاتی کوونکو الذين يفسدون في الارض ولا يصلحون هغه سان دي چې هغه فساد کې پزماکه کې سم کارونه نه کوي قالوا دين نما انت من المسحرين يقينا تيدا خلقنا جباغي باندې جادو چوي دي مانته الله بشر مثلنا تنه مگر زم پشان یو سړی فاتب آیت ان كنت من الصادقين پس کچره تید پیغمبرانو نه فاتب آیت پس تراول انت یوم معجزه ان كنت من الصادقين کچره تید رښتونو نه قال هذه ناقة لا شرب ولكم شرب يوم معلوم ویلود او صالح علیہ السلام دان خوخدا استاذ د پارا بطور عبرت او نصیحت د دې د پارا دی یو نمبر 10 کلو استاد د پارا یو نمبر 10 کلو رضی معلوم ولا تمسوها بسوء فياخذكم عذاب يوم عظيم او تاسو دا ممسکی په مسکول سره ورنو بنی ستاسو تاسو ممسکی دی لرا فزرر باندې ورنو بنی ستاسو عذاب د لوی ورځي فاخر واپس دی دا زخمی کرا فاسبحو نادمین پس دیو گرددل خیمانا فاخذهم العذاب فاسخنیو دویل العذاب ان فی ذالک لا یقنا فدی واقعا کی خامخان خدا اللہ دا جوالی وما کان اکبر مؤمنین انوک سرد دی مومنان وان ربک له العزیز الرحیم ویقتن استارب خامخا غالب و رب دون کے ذات کذبت قوم لوط للمرسلین تکذیب کو قوم لوط علیہ السلام د پیغمبرانو اذ قال لهم اخوهم لوط لا تتقون هر کله چې دوی د لوط بیتا رور د لوط علیہ السلام آیات سن یریږي د دې بدکار په ګناه کولو کې د الله د عذاب نه
انی لکم رسول امین یقین استاز پا رسول امانتدار یم فاتقوا الله واتقون پس تاسو الله نو یریږئ زما تابعداري وکړئ وما اسألكم عليه من اجر او زنغوانم تاسو نه په دې دین باندې سمزدوري ان اجر الا على رب العالمين رب زما مگر پر رب العالمین باندې دا اتاتون الذکران من العالمین ایتا سورۃ تکینا لنو تد مخلوقاتنا وتذرون ما خلق لكم ربكم من ازواجكم او تاسو پر دې واجب پیدا کړی تاسو پر تاسو رب بیانونه بل انتم قوم عادون بلکې تاسو یو قوم ذات کوون کی په دې ګناه کې قالوا وی دی قوم لم تتیالو تو کترتم من نشئلوت علیہ السلام زمونږ دی بدکار د قباحت بیانولنا لتكونن من المخرجين خامخابت تشهید بستل شوی خلق د کلینا قال انی لعملکم من القالین ویلوت علیہ السلام یقین استاذ عمل دبارا من القالین بدگن انکو نیم رب نجنی و اہلی مما یعملون اے رب تماتا نجات رکھو زم اہل تجاغ سنت دوی کم عمل کبی یرداغی دا عذاب نمو ساتا فنجینا و اہل اجمعین بس من نجات ورکدتو دد اہلتا طولت الا عجوزا فی الغابرین مگر دد بی بیتا چاگا پر استفات کی دن کو خلقوں کی واضح آغا کافر و داغینم واحلو ثم دمرنا الاخرين بهم هلاك رسني خلق وامطرنا عليهم مطرا ام ورول بدی باندې پد ورول یعنی باران بدی باندې ورو فسامت المنذرين پس ډیر بدو هغه باران د يرول شو چې د کاونو باران ان فی ذلک الايه یقینا پد واقعا کې خامخا نخذ الله پاک د وحدانیت وما كان اكثر مؤمنين او اکثر د مؤمنان وان ربك له العزيز الرحيم او یقینا استعرب کې خامخا غالب او رحم کون کې ذات دی واقعا